معزز رحمت عالم سید العرب والعجم همیشه کوشش داو چې د امتیانو ته د اسانۍ لارې جوړې شي او الله رب الجلال د دې د زړه غ تمنی پوره کړه د انبیاء علیهم السلام په درمیان کې نور مقابلې نه وي خو د هر نبی علیه السلام به دا تمنا وه چې ورځ د قیامت کې زما تابعدار زیات جنت ته لاړ شي هغه میدان د مسابقې کې د انبیاء علیهم السلام درمیان کې د ترمیزی شریف حدیث دی چې د ټولو جنتیانو به 120 صفونه جوړ شي او اتیا صفه به رب کائنات زموږ امت ته نصیب کی او مبارک به فرمایل زه فخر کوم په تاسې باندې په کثرت د امت په نور انبیا علیهم السلام باندې زه فخر به کوم چې الله رب الجلال ما ته زما تابعدار د ټولو انبیا علیهم السلام نه زیات راکړل دای مبارکو به د مغفرت د پاره د اسانۍ سوالات کول دا 50 منځونه چې 50 تراغلی دیم د اسانۍ د پاره دا یوونی کی چې ربی کریم پلس چند باندې قبلی دا هم د محبوب دعاګانې وی دا یې سپاره شنو او دا امت دا مغفرت دا پارا دا عواتو بانی مامور و استغفر لدم بکا ولی المومنین و المومنات اے محبوب خپل ځان تم بخنا غواړی خدا غی سرا دا امت دا مومنان و ناری نو زنانو دا پارا بخنا غواړی او ور سرای و دعا رب کائنات هر نبی علیہ السلام تا داسی ور کڑی و چې هغه ضرور به ضرور قبلېدو والا وه انبیا علیهم السلام په دنیوي امورو کې خرچه کړې ده تفصیل په حادثو کې نشته چې فلانی نبی علیه السلام دا دعا چرته مستعمله کړه خو محبوب فرمایي ټولو انبیاو خپل هغه دعا قیمتي دنیا کې خرچه کړه وان اختبعتها شفاعه لامتي هغه یوه دعا اغه ما پټه او ساتل او ورځ د قیامت ته چې زه به د خپل امت د شفاعت دعا پې غواړم بیا مهربان دی په امت باندې کنه جبرائیل علیه السلام ورته راغی وی ربی کائنات را لېږلې ما چې محبوب ته داسې ووایا چې کومه دعا مې درکړې ده د دنیا د عمر د پاره دنیا کې رانه خلاصه که هغه دعا دلته ختمه که او که هغه دنیا آخرت کې بیا د خما د بندګانو زما منځ کې د شفاعت میدان ته راځي هغه دعا استعمالې نو اے جبرائیل علیک السلام محبوب ته ووایا چې دې دنیا کې دې را سره فیصله وکړي کومه دعا مې چې اختیار کې ورکړې ده هغې دعا نه دې تیر شي څلورسې امت کې به یو ورته معاف کمه جبرائیل علیه السلام راغې محبوب ته عرض کوي چې ربی کائنات فرمای امت دې څلورمه حصه همداسې بخم خو کومه دعا مې چې درکړې هغه پرېږده هغې نه تیر شه مبارک څه فرمایې ان اخترت الشفاعته ما جبرائیل علیه السلام ته وویل نه ته عین نه غواړم چې وایي څه معاف شي د دریسي امت غم به څوک کوي ما ته د شفاعت اختیار راکول شوی دی هغه یوه دعا به ورځ د قیامت کې د شفاعت میدان کې بیا د الله نه د امت متعلق غواړم جبرائیل علیه السلام د ربی کائنات حضور ته لاړه بیا راغی ربی کریم را لېږلې ورته ووایا چې یوه دعا مې درکړې وه د دنیا د امور د پاره وه چې ستا به دنیا کې یو ضرورت پیدا شي په هغې کې به یې خرچه کړي هغه تا آخرت ته وساتله ورشه محبوب سره فیصله وکا ورته ووایه ربی کائنات فرمایي هغه دعا نه تیر شه نیم امت درته معاف کوم او نیم سره کار مه لره محبوب فرمایي ان اخترت الشفاعته ما جبرائیل علیه السلام ته وویل چې زما
غره کړي شفاعت دی هغه یو دعا به ورځ د قیامت کې د شفاعت میدان کې د امت د مغفرت د پاره استعمالو. جبرائیل علی السلام لاړ بیا راځي پدریم زلبانی ورتوای دریس امت درته معاف کوما او د شفاعت چې کم دعا مې در کړي هغه نه تیر شه. محبوب فرمای ان اخترت الشفاعه ما شفاعت مختار کړی دی رب کائنات تلار شو آیا او ورته وای چې محبوب وای دی یو دعا دی را کړی دا هغه دعا دنیا کې نه غواړم هغه تعینم نکوم بس ورځ د قیامت کې د امت د مغفرت د پاره د شفاعت میدان کې هغه دعا غواړم بیا. ګټه یو کزانې ټینګه ګټه یو کړه ګټه دا وکړه چې روایت د مسلم کې هم دقه تفصیل راغلی دی چې په یوه سجده باندې به ورته څلورمه حیسه کې یوه څلور حیسو کې و معاف شي په دویمه سجده به ورته نیم امت معاف شي په درېمه سجده به ورته په درې حیسو کې دوه حیسې معاف شي په څلورمه سجده باندې به ورته وویلی شي سر دې پورته کړه یا رسول الله علیک السلام. د کم امتی په زړه کې چې د غوښ د دانې عمره ایمان دی هغه مې هم بخلی دی. نو معززو زمونږ او تاسو سره ډیر زیات محبت او بیا د صحابه کرامو نه بعد تر قیامته چې څومره امتیان راتلل دوی سره ډیر لوی محبت دی. تبای مبارک او حدیث مبارک کې فرمایي زما رونه صحابه ورته عرض کی ولی مونږ دې رونه نه یو څه چې ته د زمونږ نه رستو خلکو ته خپل رونه وایې. مبارک فرمایي چې تاسو زما صحابه یې زما رونه هغه خلک دي چې ستاسو نه بعد را روان دي او په ما ایمان راوړي هغه زما رونه. دا محبت الفاظ دي چې مونږ خپل رونه ګڼي هغه یوه دعا دنیا کې تکالیف په ځان باندې تیری یو ورځ نهره یو ورځ مور. دا شعب ابی طالب کې کافرانو اتحاد یو کړه چې ابو طالب سے به کورنۍ او نبی اکرم صلی الله علیه وسلم باندې لیکل وکړل چې دوی باندې به څوک سلام نه اچوي د دوی سلام ته به وعلیک نه وایي دوی ته به څوک لور خور نه ورکوي دوی باندې به بازار کې خرید فروخ نه کیږي دوی نه به څوک بازار کې ساخلی نه. مبارک د مکې معظمې نه مجبور شلاړه په شعب ابی طالب کې د مینا سره په خوا کې خیمه وواله په هغه خیمه کې پروت و درې کاله محبوب دلته تیر کړل او داسې د فقیرۍ زندگی وه چې بی بی خدیجۃ الکبرا رضی الله عنها فرمایي چې زما څه خپله سرمایه او پیسې وې دا ختمې شوې د ابو طالب صاحب کورنۍ کې یوه روپۍ پاتې نه شو مونږ سره سرمایه ختمه شوه او لوږه راباندې راغله او بازار کې مونږ باندې قرض څه چې په نغدوم شا سنه خرڅول داسې قطع تعلق را سره شوی و. نو په دغه وخت کې ویزه به د مینا په دې غرونو کې وګرځېدم او ما به څه بوټي راوشلول او ما به د اونې پاڼې راوشلولې او د زمزم چینې اختیار زمونږ و دای راباندې نه شو بندولې او هغه ځای نه به مې د زمزم اوبه راوړې او بیا به مې دا د اونې پاڼې او د مینا د دشتو د غرونو دا ګیاګانې په اوبو کې وخوټولې په آخري ایامو کې وی زما او د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم خوراک دغه وګرځېد. فرشتگان ورته راځي او ورته وایي چې دغه ملک فرشته په خزانو مقرره ده تاسو چې څه غواړئ او په دې مکه کې کم یو غر غواړی هغه به د سونی شي درته وغواړی. محبوب دعا غواړی یا الله یو ورځ مې مور ساته چې ستا حمد و ثنا ادا کوما یو ورځ مې نهر ساته چې زه تاته محتاج یم دعا درنه غواړم. بی بی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې رحمت للعالمین مبارک چې زه کله دسترخوان ته کینم
او پاغي خيسته روټيګاني پرتي وي نويدا سي ورځ نه دراغلي چې دسترخوان ته ناستې ما او ما دي جړلي نه وي ځکه دې هر دسترخوان ما ته رحمت للعالمين رايت کړې دي چې زما په کور کې دوټي ما هغه د اوربشو د روټي نه مورشوي نه دي اوس په ما فراخي راغلي دا دغه حال کې ما ته محبوب رايات شي د بيبي حفصه رضی الله عنها کرا په کوټه کې بستر نه و بالختونه نه وو فرشونه نه وو د هغې په کوټه کې یو شډل پیړه کپړه پرته وه وی چې د روټۍ ټیم به شه بی بی حفصه فرمایي دا به مونږه اوار که دا زمونږه درۍ وه دا مو فرش و مونږ به پرې روټۍ ګانې خوړې او چې شپه به شوه ثنیتهو راقت به مې که په هغې به زه زما محبوب سملاستو دا زمونږ بستر و یوه ورځ وی ما وویل خیر دی زه دې په خورو یم دا بیګا ته شپه به په خورو تیره کم خو زما دغه فرش به څلور قطه کم خو چې محبوب محمد عربي آرام وده شي ما هغه فرش راواخیسته څلور قطه مې که او په هغې باندې مې محبوب ته واچو دی مبارک پی آرام کوي سهر چې راپاسېده ما ته وی بی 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 حفصه دا بیګا دې کم فراش راته خور کړی و ما وی دا همغه زوړ فراش دی نوې فراش مې نه دی راوړی خو نور کله به دوه قطه و زه به در سره زیدم بیګا ما شپه په خورو تیره کړې ده او هغه فرش مې څلور قطه که ما وی چې تاسو لږ آرام خوب وکئ مبارک ورته فرمایي د عاجزۍ نه قربان وی دا بیرته خپل حالت ته واړوه دې بیګا د تهجدو نه ماته خلل واچو زه یې د تهجدو نه ویستم دا تا دا فرش راته څلور قطه کړي و د آرام فرش دا واپس دوه قطه ته واړه و څلور ته یې ماړه مبارک دغه زندگی وه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي چې یو ځل بیبیانو ورته وویل مونږ ته لږ سونه واخله خاوندان بیبیانو ته سونې کوي ته مونږ ته سونې نه کوې مبارک خفه شه بیبی خو یو عجیب قوم دی خدا هر چان هم څه غواړي قسم یې وخوړه بیبیانو ته قسم وخوري چې یو میاشت به د یوې بیبي کوټې ته هم لاړ نه شم همداسې دویم چت یو کمره وه د بیبي حفصې د کوټې د پاسه وه هغې ته وخت د هغې دا پوړۍ د لرګي نه جوړه وه عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي زما کور مسجد نبوي نه لږ لرې و صحابه کرامو ته پته ولګېده چې مبارک غصه دی او دومره مرور او خفه و چې بس مسجد نبوي ته هم نه راته صحابهو ته یې وویل یو څو صحابه شیخان ما ته راځئ ما سره په دې بره چت کمره کې جمع کوئ بس زما زړه خفه دی مسجد ته نه درځم صحابه ټول پریشان و مسجد نبوي کې داسې ډلې ډلې بناستې وې جوړل وی عمر فاروق رضی الله عنه فرمایي زما مرګری راغې ما ته دروازه وټکول زه چې راووتم څه خبره ده چا خو به حمله نه یې راوړي نه محبوب قسم خوړلی دی او بیبیانو ته نه نږدې کېږي مرور دی مسجد نبوي ته نه راځي وی زه په منډه منډه رالم او زه چې یو خادم ولاړ دی غلام اسود رنګ نه تورو ما ورته ویل ورشه محبوب ته ووایه عمر راغلی رضی الله عنه که اجازت وي دننه به راشي تاسو سره څو خبرې کوي مبارک دومره خفه و چې غلام ته د آ او د نه جواب نه ورکوي غلام راغی وی هغه خفه دی هغه چا سره خبرې نه کوي حضرت عمر صاحب فرمایي زه لاړم محراب نبوي سره کېناستم داسې مې اډه وکړه ډېر غمجن وم بیا رالمه دې غلام ته مې وویل ته بیا ورشه چې بیا مې ولېږه بیا راغې وی بالکل جواب نه راکوي نه راته ښه وي نه نه وي وی بیا مې ولېږه په درېیم ځل ورته وی ورشه عمر صاحب ته ووایه چې ملګري را نه ولي ځان سره یکې تنها راش حضرت عمر صاحب فرمایي چې زه ورغلم او پاس څنګه ورننوتم نو دی مبارک په یو کټ باندې و په هغه کټ پوزکی پروت و على سرير مرمول یعنی منسوج چې هغه اوبدل شوی و او هغه آثار د پوزکي چې و په دې پنډو کې چاپې جوړې کړې وي او صادر مبارک یې د اوږو نه لرې شوی و دا ډډې و پوښتۍ چې ما وکتې په دې کې د پوزکي چاپې وي
ودیوال ته می چو قتل د چیلیو دو یا دری اغزړی سرمنی زوړم دیوی یو شین منګه خوا ته پروتو او یو دا پوزکیو یو دا کټو او یو دا سرمنی وی دا د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سرمایا وا وی بی اختیار هم سترګو ته اوخ کرا علی او می جړل او می جړل مبارک رات فرمای ما یوب کی کیا عمر وس شو جړولی ما هو استاد حال جړولم استاد سودا شان چې امام د انبیاوی رحمت د ټول عالمي او استاد سو په وجود کې د پوزي چا پی جوړی دي کسرا فارس او قیصر روم په قالینو مزلي کوي به مبارک تکیه کړی و راکې ناستا ماته وی چې عمر سم نه خوشاله پدی چاغی ته دا دنیا دی دنیا کې هر سمیلو شول مونږ ته دا نعمتونه غی دنیا ته تیار شوی دی وی دی سره می جړا و درید معزز دغه د غربت د فقیرۍ د مسکنت و زندگی دوی اختیار کړی و او بار بار د امت د پاره هغه و دعا ور کړی شو هغه مساتله چې بیا ورځ د قیامت کې د امت د پاره استعمالومه او مونږ ته هیڅ ضرورت نه و قربانی به چې کولی نو دوه ګډان به حلال کړل او بیا به دا دعا وکړه چې اللهم تقبل من محمد ومن امت محمد صلى الله عليه وسلم یا الله دا مانم قبولک او زما د امت نیم قبولک دې امت په هره خبره کې ورته یاد چې په څه شکل دوی ته د احکام اسانه شي د دې کوششونه به یې کول یو ځل ربي کائنات ورته وحی رولېږله چې امت کې د باغیان شته دي دا ټول سم نه دي دوی د عذاب لایق دي ما سره درې غټ عذابونه دي یو چې زه چاته په قهر او په جلال شم هغه د قارون غونې په ځمکه ډوبوم او چا باندې د اسمان نه د کاڼو باران کوم او څوک مسخه کوم شادو خنزیر ته جوړوم نو دا هر یو به چې ورته پیش کوله چې یا رسول الله تا سره ما دا عهد کړی و چې ستا په امت به عذاب نه راولم اوس په دې څلورو کارونو کې یو مختاره کا راولم به په دوی به عذاب خامخا راولم په ځمکه یې ډوبومه مبارک فرمای اللهم انی اعوذ بکا ستا په ذات پناه نیسم زما امت په ځمکه مه ډوبوه وی شادو خنزیر و مسخه پکې راولم وی اللهم انی اعوذ بکا وی د کاڼو باران به پې وکم وی اللهم انی اعوذ بکا وی په خپلو کې به یې وجنګومه او خپل مسلمانان به یو بل سره کوترکۍ داسې به وژنې په خپلو کې یو بل نو مبارک اخر کې فرمایي هذه احون دا نسبت هغه نورو ته اسانه ده یا الله معافکا او چې نه معاف کې یو عذاب خامخا راولې نو بیا ور باندې دا منځني اختلافات او جنگونه راواله خو شادو خنزیر ته مه جوړوه یا الله په ځمکه مډوبه یا الله او د کاڼو باران پې مه کوه همیشه د پاره د امت د پاره د اسانۍ د بچ کېدو هغه لارې او دعاګانې دی مبارک غوښتې دي د دایم د پاره دا معمول او د امت د تعلیماتو د پاره دی مبارک په هر قدم قدم کې په ځان سختي راوستې خو چې امت ته اسانی راشي د دې مبارکو آخري لمحات چې امام طبراني رحمت الله تعالی علیہ دا حدیث ذکر کړی دی متول حدیث دی په معجم کبیر کې چې دی مبارک کله بیمار شول د دې بیمارۍ نه یوه ورځ یا دوه ورځې وړاندې دا یو لاس په حضرت عباس سے باندې اچي او دا یو لاس په حضرت علی کرم الله وجه باندې اچي ورجلاه تخطان فی الارض
او دا خپی مبارک ځان په سراکاږي دا خپو قدمونو په دې ځمکه کې کرخې جوړې کړې. مسجد نبوي شریف ته راغې، دومره سخت بیمار و چې پټکی په سرولی نه شو. د سر مبارک نه یې یوه کپړه سې تاوه کړې وه چې حدیث مبارک کې ته تعبیر په عصابې باندې شوې چې سړی سر درد کوي نو بیا هغه سر نه یو کپړه تاوي، غوټه ورکوي، زور ورکوي هغې سره. داسې یوه کپړه یې د سر نه تاو کړې وه. بیمار ممبر باندې کېناسته، څو ورځې مسجد شریف ته نه و راغلی. نو صحابه کرام نارینه زنانه ډېر په ګڼ تعداد مسجد ته راوچلېدل او ډېر خوشحال شو چې محبوب بیا مسجد ته راغی صحت کې دی. لویه اجتماع ورته جوړه شوه. دی مبارکو په دې اجتماع کې په ممبر باندې یو آواز وکړه، ای نبی کنت لکم، اے زما صحابه کرامو زه ستاسو منځ کې څنګه نبی وما علیه السلام. د نبوت او د تبلیغ او د دین د رسیدګۍ دا منصب ما څنګه اختیار کړه تاسې سره؟ په سخته لهجه مې دین در وښوده که په نرم زبان مې درته دین تعلیم کړه؟ ومې وهلی په هغې باندې که نه په ښایسته اخلاقو مې دا دین در ورسو. صحابه کرامو جواب ورکړه، كنت لنا كالاب الشفيق، ته خو زموږ دپاره د یو مشفق پلار غوندې وي، بلکې د هغې نه هم زیات رحم او مهربان وي. تا خو موږ په یو مسله رټلي نه یو، غصه دې راته نه ده کړې. موږ د عرابو د بانډو خلق د آدابو نه واقف نه وو. ستا په مجلس کې د آدابو به موږ نه کمزوری شوي وي، خو تا موږ رټلي نه یو. یا محبوب دا ټول قانع کړل، هسې هم شکر گزارو، د شکر د الفاظو تلقین او اخذ ته وکړه. نو بیا ورته وفرمایل چې انشدکم بالله، د ربی کائنات په نوم باندې، اے زما صحابه کرامو د الله تعالی خاطر وکړئ او د الله په نوم باندې یو پوښتنه درنه کومه او یوه مطالبه درنه لرم، هغه به پوره کوئ. صحابه ډیر په شوق باندې جواب ورکوي، یا رسول الله علیه السلام، زمونږ په جان او مال باندې چې ستا خدمت کیږي مونږ قربانو. ای ویګنې څه ضرورت دی پیسو ته، چندې ته، څه خبره به وي؟ زمونږ مال او جان او اهل تا نه قربان دی یا رسول الله. ووایه ستاسو څه مشکل دی؟ مبارک بیا اقرارونه ته اخلي، انشدکم بالله، د الله په نوم مطالبه لرم چې ما تاسو ته دومره دین در ورسو په ښایسته اخلاقو، د هغې بدل کې یوه مطالبه لرم، دا به منئ؟ ټول ورته وایي مونږ منو، مالو جان مو درنه قربان شه، منو، تاسو پیش کوي، څه ضرورت دی؟ په دریم ځل چې اقرار ته اخلي، نو مبارک د تعلیم د پاره ګوري اخري لمحات دې څنګه تعلیم ورکوي. مبارک ته پته وه چې د الله څومره حقوق دي، که وړه ګناه ده او زما امتي اهل سنتو په مانځه، په روژه، په حج، په ډېرو شیونو یې ورته رژئ. که غټه ګناه کړي وي، د هغې د پاره یې شفاعتګر پیدا کړي دي، مبارک به شفاعت وکړي، شهید به شفاعت وکړي، قاری به شفاعت وکړي، صلحا به شفاعت وکړي. او عقیده یې هسې هم د اهل سنت د مسلمان دی، خو دا د الله په حقوقو کې. او چا نه چې د مخلوق په حقونو کې کمزوریانې شوي دي، د چا مال یې وهلي، د چا ځمکه یې لندې کړي وي، څوک یې په سپیړه وهلی، چاته یې کنځلې کړي وي، نو الله تعالی دا عهد کړی دی چې دا زه نه بخم تر څو چې د هغه نه معافي ونه غواړي. اوس په دې اخري لمحاتو کې مبارک امت ته په خپل وجود سره تعلیم ښایي چې داسې وکړي د هغه چا سره چې کم چا سره مو حق در باندې، یا مو په سپیړه وهلی وي، یا مو کنځل کړي، پیسو حق وي. نو صحابه کرامو ته وایي د الله په نوم درنه دا مطالبه لرم، ټولو وعده وکړه چې موږ به یې پوره کوو، چې زما درش کاله تاسو سره وشول، که ما څوک په سپیړه وهلي وي، یا مې چاته تیزه خبره کړې وي، هغه دې راپاسېږي، زما د هغې خبرې بدل دې مانه واخلي. که څوک مې پامسا وهلی، پامسا مې دې ووهي، که څوک مې په سپیړه وهلی، په سپیړه مې دې ووهي. صحابو کې جړا شروع شو، وی جړل، یا رسول الله صلی الله علیه وسلم،
زمون دا فکر چې تاسو به بل سم مطالبه وی زمون تا باندې حق نشته تاسو په مونږ احسان دی. مبارک بیا اعلان کوي انشدکم بالله د الله تعالی په نوم درنه مطالبه کوما که دریش کالو کې یو خبرم داسې وی چې دا چا زړه پې دردېدلی را پاتې سیږي خبر دې ماته وکړي که ما څوک وهلی د هغې انتقام دې واخلي. صحابو کې ژړا نور هم زیاته شوه دا وخت د ژړا په مسجد نبوي کې اوچت شو. په درېیم ځل ورکې اعلان کوي د دې اجتماع په آخري سر کې یو صحابي ناستو سپین ګیری و عکاشه رضی الله تعالی عنه نامه وه هغه را پاڅېده او د دې خلکو په اوږو باندې قدمونه اړول او داسې ور روانو خلک هم ورته حیران دي چې ودرېده یا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما اكثر ما نشدتني یو ځلنه دوه ځلنه څومره ډېر دې زموږ نه مطالبه وکړه د الله تعالی خاطر دې راته پیش کا ډېر مې ځان غلی که چې دا راز نه ښکاره کوم خو چې بار بار د الله تعالی خاطر راته پیش کې نو زما اوس یو مطالبه شته تاسو نه یوه غزوه کې تاسو سره ملګری وم په هغه غذا کې تاسو په بیل اوښ باندې وایي زه په بیل اوښ باندې وم ما چې تاسو ولیدئ زما زړه کې تاسو باندې ډېره زیاته مینه او محبت راغی او دا محبت دومره غالب شو په ما باندې چې ما دې زړه کې وویل چې راځه دا خپل اوخ ور نږدې کا او د رسول الله مبارک سره ور جوخ شه او دا خپل پتون د ده مبارک د پتون سره لږ ټچ کا زړه مینې راباندې دا کار وکړه زه ډېر په مینه درلم ما وی دا پتون د محبوب د پتون سره ټچ کوم چې څنګه در ورسېدم ستاسو په لاس کې امسا وه اوس زه مو په هغه امسا باندې ووهلم اوس زه نه پوهېږم چې دا کار تاسو ولې وکړه قصدن مو وکړه سهون در نه وشه خو هغه ټیم سره زما زړه پې ډېر خفه شو چې ما خو ډېر د محبت نه ځان در نږدې کړ او تاسو په امسا ووهلم. رحمت للعالمین حضرت بلال صاحب ته امر کوي چې ما ته خو قصدن دا عمل ما نه دی کړی که دې ما نه لګېدلی سهوه کې به لګېدلی وي او ورشئ دی چې کومه غزوه یادی په دغه غزوه کې چې کومه امسا زما په لاس کې وه هغه ما ته معلومه ده هغه د بی فاطمه الزهرا کره ده ورشه هغه امسا تېنه راوړه. بلال حبشي رضی الله تعالی عنه راوړندې شه او حضرت عکاشه ته وایي چې مبارک ته وګوره په کم حال کې دی دې خو بیمار دی تا خو د امت د تعلیم دپاره خپله غاړه خلاصوي نو که تاسو یې معاف کوئ څه به وشي خو معافي ورته وکوئ. حضرت عکاشه بلال صاحب ته وایي دع عني ما پرېږده ما نه لرې شه زما تا سه کار نه دی زما د محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم سه کار. بلال صاحب ته وایي ورشه هغه چې د مسجد شریف نه ووته معجم کبیر کې امام تبرانی رحمت الله علیه دا د بلال صاحب د انداز ذکر کوي چې په صحابو به دا څنګه حالو صحابو خو نه و خبر چې دا څه کوي عکاشه هغې ویږي نه رشتې گزار کوي نو بلال باندې داسې حال راغی چې مسجد نه ووته وضع رأس ولا هامت وضع یده ولا هامت راسه دا خپل لاس په دې سر دې کوپړی داسې کیښوده او په جیګه آواز یې چغې ووهلې د مدینې منورې په کوڅو کې چغې وهي ای د مدینې منورې خلکو مسجد نبوي ته راشئ نن عکاشه پر رسول الله مبارک گزار کوي راشئ مخې ته ودرېږئ دا خپلې شاګانې ورته لوسې کوي تاسو دې ووهي خو چې مبارک بیمار دی چې په هغه گزار ونه شي. بي بي فاطمه الزهرا رضی الله عنها درشلته چې ورغه او امسا تېنه غواړي بي بي مبارکه ورته وایي مبارک خو بیمار دی دا امسا خو هغه وخت کې ما نه غواړي چې کله دې سفر ته ځي نو په دې امسا څه شی کوي. حضرت بلال صاحب ورته وایي ته څه خبره یې نن عکاشه د رسول الله مبارک نه د امسا انتقام اخلي. بي بي فاطمه الزهرا ورته وایي زموږ د عربو دا اصول دي چې نوسی وراره د تره په سر کې بدل کې خلک اخلي ورشه حسنین کور کې نشته دا یو پنځه کلن دی
دا یو د وو کالو دی کوسو کې بلو به کوي هغه بوزا قمیصونه تی وباسا عکاشه ته ودروا چې دا د مبارک نو سیدی گزار پدو کا مبارک بیمار دی پاغه گزار مکو حسنین مبارکان را واستل دا عکاشه د وړندی دا غي شاګان لوسی کړی چې دا د مبارک نو سیدی پدې گزارو مبارک تھڑیر گرانو دا دوالا اخا دوالا راونی والسینی سر جخ کرد ویدا لری که عکاشا ما سر کار دیز ما دنو سو سر ندی او بے دعاو کرد چی یا اللہ دا حسنینو سر زمامین دا دا چاچ دا حسنینو سر محبتو یا اللہ غی سر تا محبتو سات حضرت صدیق اکبر سیف سپینگیریو اگر آمخ تشاغت شالو سکڑا وی ما وہ اخو مبارک بیمار دے پد گزار مک مبارک سا عجیب الفاظ ورتا وی اے صدیق سیب شاتا شا اللہ تعالی تستا محبت خکارا شو تخپل قربانی ورکڑا توزا دا منز حضرت عمر فاروق سیب را مختش اغتم دا الفاظ وی استا قربانی اللہ تعالی ولی دا تشاتا شا عکاشا را ولند شا امسائی لاس کی ونی وا سوچ پکار دے چھ صحابو بانے بدا کم حالو چھ پا محمد مصطفیٰ بانے یو کس گزار کئی مزدوی بلار دے حیران چھ سب کی گی مبارک عکاشہ ورتوائی پا ما چھ دے گزار کئی وزڑیر مسکینو ما زما لنگو خو زما قمیس نو زما شاہ پامسا لگی دلی دا خوزا پا وجود بانے قمیس میں نو ما تا بخپل شالو سے لمن برا تا اوچتے مبارک لمن اوچا تکڑا او عکاشہ رضی اللہ عنہ را منڈی کڑی او دا مبارک پا مہر نبوت شنڈی کے خودی اگر اخکل کا او بیرا مخیطا شچی یا رسول اللہ سبا دم ربت قسمت ہے چیزا با پتا گزار کو تزما معلم دا خیری محصر دی سمر احسانات کڑی دی زدی دا شرک نا ایمان ترا اس دی ما خما چستاسو دا خبری واوری دی دا خبری دا مخخی وی زپوی شم چی مبارک بنگ سر نول نپادی گی گی دیران روان دی زماز لکی و ارمانو کاشکی زماز شنڈی دا مبارک دا وجود سر رو لگی گی دا خا ارمان پورا کول میں مقصدو دا دی مقصد دا پارا ما دا خبر جوڑ اکڑا او دا ہمیں اکڑل مبارکو فرمائل سو که دنیا کی جنتی تا گوری اگر دی حضرت عکاشہ تندی تا گوری معزز رحمت للعالمین مبارک د زندگی لحظه لحظه یو کرتی بی بی عائشه صدیقه فرمای وی زما نمبر کی زما د کور نه لاړ شپوا چې زه را ویښه شوم په کټ کې مبارک نشت زه حیرانه شوم زما ګمان دا راغی چې دا د بلې بی بی کمرې ته بتلی وي دا نور بی بیانو ټولی کمرے میں پسی ولٹا والی پی وکیم نشتا دی تالاش میں کو چی مبارک بکم خواتلی کحف سجدہ ورطوی پا جبل سلعا کیو زیدی دمرا کر راتو بانی لارما اللہ تعالی کحف سجدہ آغازیتا دی کال پر رمضان شریف کی ورس ولما یو عجیب اسم پا کی عجیبا اثر دی حل تور سرا پکانو بانی عشقانو لکلم کڑی دی کحف سجدہ دا غزی دی چی پدیزے کی مبارک دا طول نا اگدہ سجدہ اگدہ جڑا دا امت متعلق کردی دا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا طول علاقی مضافات میں چند کرلا چی دا دیزی تا سنگ برابر شوی دا وزا حیرانو ما چی مبارک پدیش پا چر تا لار مزل میں کو دا غزی تا پس رسی دلی دا گوری چی رحمت للعالمین پا سجدہ بانی پروت دے بی بی ورطا ودر دلی دا دم را اگدہ سجدہ شوی دا پا سجدہ کی جاڑی او پا دی جڑا که دا یو الفاظ وی رب اغفر لی امتی یا اللہ زما امتو بخا یا اللہ زما امتو بخا دا دعا کئی حتی که جڑا ونیو دا الفاظ دا زبان بنشو دا آواز نرازی چی امت میو بخا دعا ختم شوا او جڑا حال یو ٹیم دا سراغی چی جڑام بند شوا بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ فرمائی زو لالی ما زوی ریدم چی مبارک پا دی حال کی دا دنیا نرحلتو که کسو شول او بیا مبارک سر را اوچت کا اوی ویل چما دا امت دا مغفرت دا پارا اللہ تعالی ندلتا دعا گختی وا
چې الله زما امت ته معافي وکړي. معززو، هغه دنیا کې هم که سوچ وکړئ ورکې، صرف اورئ ما چې دا څومره وفادار دی، چې غم یې نه وی د امت سره، دی په حوض کوثر څه کوي چې هلته ودرېږي؟ دا آسان کار دی. دې 215,000 نفرو ته ودرېږي یو مشر سړی، اوبه ورکوي چې دا آسانې دي که ګرانې دي. دا پلکاو امت ته چې اوبه ورکوي په دې سخته ورځ باندې، او دا ورځ یوه ورځ نه جوړېږي، دوه نه جوړېږي، د بعضې علماو په قول 50,000 کاله ورځ ده، او بعضې 1000 کاله ورځ ده، اختلاف د روایاتو دی. چې دا 1000 کاله ورځ هم شي، دا دومره طولی مقص، دومره استقامت، او دومره د امت سره محبت، چې دا محبت پې غالبه نه شي، نو څنګه دې ودرېږي دې خلکو ته دا اوبه ورکوي؟ او په دې حال کې مبارک فرمایي، زه به دا یهودیان او عیسویان دا زما دې ډنډ ته به دویم را رواني وي، دا به داسې دفع کومه لکه تاسو چې یو چا خپل ډنډ جوړ کړی وي او هغې ته پردي اوښان نه پرېږدي او شړی ورنه وي، داسې به یهودي او عیسوي شړم. چا ورته وویل، نو دا خپل امتیان به پېژنئ تاسې؟ وي داسې اسونه چې ټول چې تور وي، او په هغې کې څه اسونه لږ وي چې هغه اسونو په تندو کې سپین ټاکي وي او په لاسو خپو کې سپینې چاپې وي، نو د دې یو رنګ اسونو په منځ کې دغه اسونه ښکاري که نه ښکارېږي؟ وی ولې نه ښکارېږي؟ وی زما امتیانو اودسونه کړي دي، او د دې اودس اندامونه به په دغه ورځ باندې پړقېږي، رڼا به کوي، په هغې به ماته پته لګي. د دې اندامونو دا بل امتي ته نشته، هر امتي اودس کړی دی، خو الله تعالی په هغه دنیا کې د هغې مخ ته رڼایي نه ورکوي، دا دې امت ته ورکوي چې څوک اهل سنت وي والجماعه. دې دا خصوصیت دی، لاس او اندامونه به یې پړق وهي، مخ به یې پړق وهي، زه به یې په دې باندې پېژنم. ټول د میزان ته به مبارک راځي، یعنی هغه ته خو مقام محمود تیار دی. مقام محمود هغه دی چې اولین او آخرین د کائناتو، که ملائک دي او که انس دي او که جن دي، چې دا ورته ګوري نو صفت به یې کوي. محمود ورته ولې وایي صفت کړی شوی؟ چې څوک یې ګوري په خوله به یې بی اختیاره د دې مقام صفتونه راځي. یا الله، دا دې سره کوم مقام ورته جوړ کړی دی؟ دغه مقام کې به مبارک ناست دي. ښه، نو بیا دا مقام پرېږدي، د حوض کوثر غاړه کې ودرېږي، دا مقام پرېږدي، طول د میزان کې ودرېږي، دا مقام پرېږدي، پل د صراط سره ودرېږي. دا ټولې د محبت علامې دي چې د امت سره دی مبارکو ډېر لوی محبت دی او ډېره مینه ده ورسره، او په څه شکل د امت خلاص کړي د عذاب نه. مبارک فرمایي، زما او زما د امت داسې مثال دی لکه اور بل وي، او دا پتنګان دي اور ته رادنګي، یو سړی ولاړ وي، دا پتنګان شړي چې سوځېږئ مه راځئ، زه مو شړم د جهنم نه چې مه دانګئ ورته، خرابېږئ پکې. په تاسو کې وي داسې خلک دي چې زما نه مني، بیا وردانګي دي اور ته. د پتنګانو مثال دی. معزز و مقام محمود کې مبارک وي، زه به ناست یم د عرش مخې ته، یو ښایسته ځای دی، په هغه ځای به آدم علیه السلام ناست وي، په دې کې به طول د میزان لګېدلی وي چې کم سړی کامیاب شي، الله دې مونږه نیک بختو کې شمار کې، امین وای، د رحمت فرشتو ته به ورکي چې دا ښه اړخ ته بوزه، او د جنتیانو صف ته برابر که چې په هغې اړخ ځي. او چې کم چا اعمال کمزوري شي او نیکۍ هغه تله سپکه شي، الله دې مونږ ته وساتي، نو هغه به د عذاب فرشتې ونیسي او د جهنمیانو صف ته به روان کړي. او د جهنمیانو په دې صف کې دومره انتظار دی، حدیث مبارک کې راځي چې دا جهنمیان دې صف کې صف په صف کې او قطار کې ودرئ نمبر ته، چې دا به جهنم ته غورځېږي. وې دې صف کې به دومره تنگ شي چې کافر به چغې وهي چې یا الله زرم دې جهنم ته گزار که، خو د دې صف د انتظار نه مباسه، دا دومره سخت انتظار دی. نو که چېرته نیکبخته ای که بدبخته ای، نو د آدم علیه السلام مخې ته به یې تېرئ، ورته به وایي دا ستا بچی دا بدبخته شو، دا به اوس جهنم پخوا ځي، دا بچی د نیکبخته شو، دا به د جنت پخوا باندې ځي. نو په دې کې به یو امتي پیراولي، د محبوب امتي به پیرا شي، هغه به د بختبختو په صف کې د عذاب د فرشتو په لاس کې د جهنم پخوا روان کړی. مبارک فرمایي، زه به مقام محمود کې میوه آواز به کېږي، وا محمده وا محمده، زه به مقام محمود نه راټوب کما، حضرت جبرائیل علیہ السلام برا پسی یا اخوزنی بی حاجزتی، بڑا کی برا تلاسا چای، ما تبوای علا رسلی کا یا رسول اللہ، لگ دمشا لگ دمشا. مبارک کوئی زبا دیر پا سرعت را روانی، ما دغا آواز بکی گی چی وا محمدا وا محمدا، دی آواز پسی چی رازمان آواز با دا حضرت آدم علیہ السلام پا جبا باندی روزی، زبا راشم ویم یا ابی زما پلارا،
ای زمانی که سه خدمت ده سه مسئله ده و یا فرشتو او زما امتی تا به اشاره وکړي چې ستا امتی هم د جهنم صف ته بوتل. مبارک فرمایي زه به ورشم فرشتو ته به ودرېږم چې دا زما امتی دی دا جهنم ته مه بوځئ. فرشتگان به عرض کوي یا رسول الله دا خو نیکی نشته دی اعمال کمزوري دی فیصله پې د جهنم شوې ده. نو مبارک فرمایي وی زه به داسې په دې چپ لاس ږیره ونیسم او په دا ښی لاس به داسې اوږد کړم داسې او د عرش په اړخ به مخ واړوم او به وایم چې یا الله ما ته د دنیا کې داسې وحی رالېږلې وه چې لسوف یعطویک ربک فترضا د امت دومره بخشش به ستا په شفاعت درکړم چې ته به راضی شي او زما دا امتي چې جهنم ته ځي زه خفه یم. آواز به فرشتو ته وشي محبوب مه خفه کوئ دا امتي ورته ورکئ. فرشتې به عرض کوي یا رسول الله علیک السلام مونږ سره لږه میزانه پورې لاړ شه. په میزان مقرره فرشته به زمونږ نه تپوس کوي چې مونږ تاسې ته فلانی درکړی او د جهنم صف کې ولې نه ښکارېږي. نظام دی کنټرول دی تراش هغه د میزان مالک فرشتې ته سپارش وکړه هغه ته ووایه چې دا ما په خپل شفاعت خلاص کړی دی. مبارک برا روان شي او دا امتی به وي او دا عذاب فرشتې به وي او میزان ته به راورسېږي. د میزان مالک فرشته به ورته وایي یا رسول الله علیه السلام د ده خو حسابي خلاصه ده مونږ اوس ورته طول کړی دی اعمال کم دي دا مونږ جهنم په خوا روان کړی دی. مبارک ورته فرمایي دا طول د سر نه وکئ. کله چې د سر نه طول شروع شي حدیث مبارک کې راځي وي دا امتي به ډېر خفه وي خو په سترګو کتلي چې طول یې کم دی کنه ډېر به خفه وي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم غیور پیغمبر وفادار هغه به د خپلې بډې نه یو چټۍ راوباسي او دا چټۍ به د نیکۍ په چبړي کې کیږي فتوا شت یاره د نیکۍ دا تله به دومره په سرعت باندې ټیټه شي او د بدۍ دا تله به دومره په سرعت بره لاړه شي لکه د مثال په طور چې یو خوا چټاک پروت یو بل خوا دې منې ښې څومره تیزۍ سره ځي داسې به بره لاړه حیران به شي. فیصله به وشي رحمت فرشتې راوغواړي دا ورکوي چې د جنت صفته بوزي چې څنګه یې فرشتې روانۍ امتي به ورته وایي یا انسانه دا ما سره دې څومره احسانات وکړل ما خو ته ونه پېژندې ته څوک یې. مبارک فرمایي زه به دغه وخت کې ورته ځان معرفي کوم انا محمد نبیوکا صلی الله علیه وسلم زه محمد یمه صلی الله علیه وسلم ستا نبی یمه صلی الله علیه وسلم. امتي ودې پېژنده دا چټۍ څه شی وه نه یو مجلس کې درود شریف لستل کېده او مجلس کې تام درود شریف ویلی او ډېر په اخلاص باندې دا ما ته رارسېدلی و او چې کله راورسېده نو ما پټ وساته او ما وی چې د دې درود شریف کمال او زور به دې امتي ته ښایمه خو چې کله ښه سخته کې ګیر شي نو دا هغه درود شریف و چې تا ویلی و په یو مجلس. زما معززو ټول د میزان سره به دوی ولاړ وي حوض کوثر کې به دوی ولاړ وي پل صراط ته چې ورسېږي مبارک بل ته ولاړ وي څومره امتیان ته حساب کا دوه نفر خو یو ځای نه شي تېرېدی یو به تېرېږي چې دا ټول امتي آخري نه اخلاص شوی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم د پل د صراط نه خوځېږي دی به ولاړي داسې څه به وایي ربی سلم ربی سلم روایت د مسلم دی یا الله دا امتی می په دې پول روغ رمټ پورې باسه دا زما ستا د عقیدت پورې خبره ده چې د هغه دعا باندې اوس څنګه یقین کوو چې قبلی یا الله که نه یې قبلی که دا دې یقین وي چې د هغه دعا قبوله ده نو بیا ستا باره کې قبوله ده هغه دعا درته کوي چې یا الله زما امتی دی روغې پورې باس. الله رب الجلال ډیر مهربان او ډیر مشفق نبی را کړی صلی الله علیه وسلم هر سختی او تکلیف په ځان برداشت کړی خو مونږ ته یې اسانی راوستې ده. آخري لمحاتو د زن کدن کې مبارک څه ویلي و ان للموت سکرات د مرګ ډېرې سختۍ دي خو ای ملک الموت زما امتیان د هغوی سره بې لږې اسانی کوه زه دا توصیه درته کوم زما دا وصیت واوره چې زما امتیانو ته راځي لږ اسانی ورسره کوه ګورې په دغه حال کې هم مبارک سره د خپل امت غم مونږ او تاسې د طرف نه
کمزوری ده بی وفایی ده زمونگ ده خوانه ده چه آغا مبارک کم دین مونگ تپریخه مونگ پا آغا دین پوره روان نیو مونگ که دین دیری کمزوری ده دیری زمونگ وجود ده آغا مبارک ده سنت و مخالف زمونگ لباس ده آغی مخالف زمونگ عادات ده آغی مخالف زمونگ مله ده آغی مخالف زمونگ جونده ده آغی مخالف دیری کمزوری ران نوتی دی خو زما ده بیان خلاصه ده ده چه آغا دوم رو وفا کردی ده ده آغی پا بدل که ده آغا پا دین بانده گامزن شه ده وفا ده آغا سره چه یو یو سنت جونده کوئی که نه ده سلو شهیدان و عجر بده زمانه که اللہ تعالی تاست در کئی یو یو سنت او ده پی دیر زیاد خوشحالی ده دین خدمتی کوئی ده دین ده علماء سره چه کم حنفی و حقانی علماء دی کلک و دریگه دستا سو خدمت ده دین ده ادارو سر کمکونه کوئی کم مالدارانی ده آغا مبارک ده یاد محفل تا بد نسبت مکوئی بدعات ناروا ده سیزونه موائی ده مبارک زلپ خفکیگی ده آغا ده یاد مجلس ده گوری ده آغا ده یاد مجالس و تسپک مگوری ما با شاید دلتا ده واقعات بین کری وی یا با منوی پا ده بناتی کلی تاس سر قریب ده گوری پا ده غزی که زمان دوست اکال کی او پروگرام غٹ کئی او آغا میلاد النبی پروگرام جوڑ کری و او خور بی بی ورتوائی ویچه ده ریجی پا دیگمارو پخی که او دا چرگان او دا غوخ و دا خدمت زکومه چه دا محبوب پا دا میلاد که زد لاس تکلیفو باسمه او چه کلی اغا غوخ پا خوال نگو تا یو سوزیده پس اباش پا بانی دا دغا کلی یو صوفی خوب گوری چه رحمت اللی العالمین پا دغا لارا دی کلی تروان ده او زور سر ملو شما او ما عرضو که چه یا رسول الله تاسو چر تزایی وی پرونش پا دغا کلی که زما میلادو زما پا یاد و جلسوا او یو بی بی پا آغی که غوخ ملمانو تا پخولا او دا آغی لاز زخمی شوی دی دا آغی بیمار پرسی تر آغلی دا سمر شرافت مبارک دنیا نتلی دی خدا حالات پیش که گی گوری ما با درس کهو دا شمس الاسلام سے مونگ سر دوری حدیث که دی دا مدینی منوری و خادم دی دا مردان دی درس کی اغل تا کتاسو کتب دا حدیث کتلی قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ده هر یو سره لیکل شوی وی که په یو کرخه کې درې ځل راځي او که دوه ځل راځي او که صفحه کې څومره راځي خو صلى الله عليه وسلم ورسره وی نو مونږ وایو الحمد لله صلى الله عليه وسلم وایو ګوره درس پی خبر کې کیږي او محبوب په مدینه منوره کې هغه خادم ته ورځي او ورته وایي چې پاکستان ته لاړې زما نوم ورته اخلي چه فلانی تا و نابغه تکی مرتوائی چه نابغه سب تا زما سلام ووایا او آغا تا ووایا چه تا کل درود شریف وایی نو پا دی درود کی پا کتاب کی آل لفظ ندی لکل شوی و تم آل نوائی نو صل اللہ علیه وسلم وازی موایا صل اللہ علیه و آلیه وسلم ورسر وایا نارے تکبیر اللہ حکر نارے تکبیر اللہ حکر نارے رسالہ یا رسول اللہ جشن عید میلاد النبی زندہ باد شیخ صاحب مبارک زندہ باد صاحبان مبارکان زندہ باد دوم راغی مبارک دیتا متوجی دی گوری چه صل اللہ علیہ وسلم خو منگو آئیو خو مبارک آغیزینا پیغام را لیگی چه دتا ہوا آیا چه صل اللہ علیہ وآلہ وسلم ورسر آیا زمان دا یو ملما دا کابل نراغل دی مولی صاحب دے عالم دے نو پویگم چدا اشپگم یاوم حج تزی عمرو تزی صالح انسان دے خوب اخپل بین کڑے وے خوانن راتا حکایت کئی او پا خوب کی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ورطا خوب کی وائی چھے زمانوں ورطا اخلی دتا ہوا آیا چھے ستا دا دی دن دا خدمت نزنا خبرانایم تا چھے کم خدمت کے آغا ماہ تا پیش کی گی آغا ماہ ترا رسی گی نو چھے دا آغا دا یاد جلسوی آغا یاد جلسو تا بد مگو رئی آشوقان دی راغون شل دا مبارک پزاتی درودوی سلامی وی صدقہ ورکڑا علماء تا دا سی پکار دی چھے دا چا پا دا سی محافل شبی اغیرا ننوزی دیتا کما کم زوری دا رورولی پا ما حول کی ہوئی چھے رور دا کار دا سی مکوی دا سی کوی دا دا اصلاحی و لارا دا دا لارا ندا چی منگا عوام یونی کئی کار کی لگیای و منگا غریب تا یا بدعاتی ویو یا ورطا بدو ویو پا دی مردان کی مایارو کی یو ملک دی
بیانات تو تما غواړي د فضل الرحمن تنظیم کې صوبای سیټ نو درېږي ممبر دی. میلاد النبی مې وکړو دفتر ته چې لاړم ما ورته ویل زما میلاد النبی پروګرام دی سبا تما میلمانه راشي. وی دفتر ملګرو راپسې خندانۍ وکړي چې ته بدعتی تا خو بدعات شروع کړه. زه چې وی کور ته راغلم زړه مې ډېر خفه شو او د شپې داسې سملاستم ما وی چې یا الله که دا کار بد کاري ماته نظاره وخایه او که دا ښه یم ماته څه وخایه. وی شپې ګورم چې زما محفل میلاد جوړ وي ما دیګونه باندې کړي دي او څوک ماته ووایي چې ته دلته ګرځې محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم راغلی دی. وی چې زه راغلم نو د دیګ په خوا کې مبارک ولاړ دی او دا غټې چرسدوالې وریجې مونږ پخ کړي دي. وی د دې مجمه ډکه ده او دای په داسې لاس کې نیولې ده او ماته نوم اخلي چې فلانیه ستا اخلاص ما ته رارسېږي د خلکو خبرو پسې مګر ځېږي. دا خوب یې ماته بیان کړه بیا زما بیان ورپسې ما یې نه داسې نه کېږي چې ستا خوب زه بیان کړم. پاسېږه دا خوب خپله ته اوس بیان کړه دې خلکو ته. دا خوب ته بیان کړه چې د خلکو تسلي وشي په دې خبره باندې. نو د مبارک په شکل خو شیطان نه راځي هغه چې نو هغه حقیقت کې خوب وي. نو معززو هغه مونږ سره ډېره وفا کړې ده ډېر په هر قدم او لحظه یې مونږ یاد کړي وو. مونږ به په قربانۍ کې هم یادو قرباني به ورپسې کوو. دې میاشت کې به یادو کورا کور صدقات وکئ په دقه نیت باندې وکئ چې دا د مبارک میلاد دی او بس درود شریف وایئ راغونډ شئ خپلو کې وخورئ او بیا دعا پې وکئ چې الله د دې عظیم شخصیت په امت کې دې زه راوستی ما لوی انعام دې راباندې کړی. دا دا د سونو غویانو د لالې قابله خبره وه خو زه عاجزه یمه دغه صدقه مې کړي دارانه قبوله کې. هر سړی کورا کور دا میلاد وکئ. میلاد یوازې دې ته نه وایي چې بس نادخواني وشي او جومات کې جوړ شي دا به میلاد وي نور څه به نه وي. څوک عمرې ته تللی شي عمره وکئ په دې نیت یې وکئ چې الله زه عبادت کوم دا میاشت په عبادت ښایسته کوي. څوک روژه نیوسئ روژه ونیسئ. څوک بندیان ازادولی شي یو قیدي خلاص کوي په دې نیت باندې چې زه په دغې کې دا نیکي کوم. عمرې ته پکې لاړ شئ نور صدقات او احسانات پکې وکئ. د مبارک د یاد مجالس دي او د هغې مبارک زړه د امت مقابل کې کلکم دی خو ګورې بعضې وخت کې ډېر نازک او باریکم دی. کله بیا ډېر معمولي خبره باندې خفه شي. په مدینه منوره کې یو شخص چې هغه د مدینې منورې مستو ته ترشه ویلی و مبارک ورته خوب کې راغې زما د وطن نه رک شه ته ګستاخي کې زما د وطن مستو ترې ترشه ویلی دي بیا د وطن نه پسې شړلو. نو په بعضې مسله کې دومره باریک دی زړی چې کله بېدبي کېږي یا د محفل ته بد نسبت کېږي نو هغه ډېر زیات په دې خبرو باندې خفه کېږي. داسې محافلو ته شرکتونه کوئ خو په محبت باندې او دې ته بد نسبت مه کوئ. وما علی الا البلاغ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین. دا شخص یو سوال کې لیکي چې په اوبو او دس اوچیږي که نه. ګورې دا د څلورو مذهبونو متفقه فیصله ده چې اودس په لوټه مچیږي په اوبو مچیږي او که دواړه جمع شي نو دا افضل کار دی. خو چونکې د دې زمانې څه کمزوریانې د مسانو دي د ګرمو خوراکونو د وجې نه نو دا فتوا تا ملا صاحب نشي در